څنګه کولای شو چې خپل ټول غیر فعال ملګري په یو کلیک ډیلیټ کړو؟ دا پوښتنه ما په خپل فیسبوک پاڼه باندې شیر کړې وه، نو د زیاتو ملګرو غوښتنه دا وه چې په دې اړه باندې ځان پوه کړي او په اسانۍ سره خپل غیر فعال ملګري په یو کلیک ډیلیټ کړي. نو دا ویډیو تر پای وګوره، په دې کې زه تاسو ته ډیره اسانه طریقه ښیم، او هغه ملګري چې کوم غیر فعال دي نو هغه کولای شي چې تاسو په اسانۍ سره په یو کلیک ډیلیټ کړي. نو د ټول ناول دلته زو خپل پروفایل ته، چې کله خپل پروفایل ته راغلو په نوم باندې کلیک کوو، او هغې نه وروسته لاندې موږ راځو اباوټ باندې. په اباوټ باندې چې کلیک وکړو لاندې راځي موږ ته د خپلو ملګرو یو لیست راځي، او په دې کې لیکلي دي چې سی آل فرینډس. په دې باندې به کلیک وکړئ، او هغې نه وروسته به راشئ مینیج ته. په دې مینیج باندې به کلیک وکړئ، کټګریز ته برا شو. دلته به اول نمبر چې کوم آپشن دی لیس انټریکټډ ود، په دې باندې به کلیک وکړئ. په دې کې تاسو ګورئ ما سره 246 غیر فعال ملګري دي، او زه چې دا یو یو انفرینډ کوم نو ګرانه ده. سلیکټ ملټیپل باندې به کلیک وکړئ، او یو یو به دغه شان انتخاب کړئ. چې کله مو ټول انتخاب کړل بیا به دلته انفرینډ بټن ووهئ، او په یو کلیک باندې به ټول ډیلیټ شي. نو دا و هغه طریقه چې څنګه کولای شو په یو کلیک خپل غیر فعال ملګري ډیلیټ کړو. نو ویډیو د ملګرو سره هم شریکه کړئ. که څه پوښتنه یا سوال لرئ نو موږ ته په کمنټ کې پرېږدئ.